قابل احترام شخصیات ہر غم کی نا خبر کہ زمون مشران بے تعلیم و خیار او دانا خلق او دا قیامت دا علاماتنا یو علامت آدھا کہ کشران بلعنت بیگی پا مشران اخدو پلار میں دا خرزیو ست دا ایران شاہزادہ پیدا شوی او ہر چھڑے پا یو نشک پروت حضرت مولانا صاحب دا شاہ منصور یو پیر دور تفسیر کے کو فرمائے وی دا ایران شاہزادہ راغلو نداغ سر نوکرو نوکری پا دروازه تی ادرو ایتا ادری دا چی مچان دن نراجی مچان مرابری دا پا دی کی مچان چرد آغا بندونی کی مچان دن نلاره دا ناغو الآواز ورکو بی رمضانی مگسان آید اور رمضانی تستا ولاری مچان دن نراجی یہ خلق هم دیر درون سفیلی کنا نفا خبر پوئی گی بینا کسان پیش کسان میں آید معمولی خلق دلویو خلق سلام لورسی بیداگیت تاسو سلام لراجل سلام لا نشاہزادہ ذلی نپدی غم کی دا مسئلے بنیادی محور دادے کہ غم زفرس پورنے لسل من تدمج زمان دا پختون قوم غم اٹھین کولتا دا دل گردو کار دے دویما مسلمانان دا دنیا و مسئلہ ووری مسئلہ اکتوے ما سرٹیم نہیں دا حافظ قرآن حافظ دے اس میں دی تا سبق درس فریف ہونا میں دی دعا توازم اور پا دوران دا سبق کی رنگ راگر سیکو رجسے بے تمریز سکی سے وفات نزدت میں ہوئی میرا سبق بدی دے اشکاب دی دعا تزم محل میں دا اور میں بیاد اجی سے بھی دے توازدار نقصان مضبوط تاسا رسول شدتا ما دلتا یہ دیا بجے موٹر سکن دے موٹر اتاسا یہ سوزر ہو جائے نمسلمانان تا دنیا و مسئلہ ووری او محمد رسول اللہ فرمائی چاہد دنیا و مسئلہ ووری داد ندسل رکات النفل مرد دوانی وشو دریما لحظ مسئلیح غصواب مرد توبہ ساتان پیدا غمزفر پورنے تام پیدا مرد تام پیدا سلورما لہر نیک عمل نفس اللہ دعا کرتی دعا قرآن کریم کی اویات سرقا تو دعا ذکر وہ سوا کرتا نمازو ذکر دے اور 150 کرتا صدقات ذکر دے اللہ دعاگانی کرتی دعاگانی تو دعا نفس کے کم دوستان کے بھی لار کے کمی ساری کے بھی زمان و دوران دا مسئلے کے ساتھ کار پیش کرو انسان عاجز دیکھینا ماں صادر پوگا کی دا اسی دا تھا پڑھتی وایا الہ کمل الزمان اسے مغفرت نصیب کے ردت نازمان و دلی خانہ لٹور مسلمان پڑھنا کیوں آیا اب سیدھا تھا خبر ہی کرا تھا
میں مشوش دے کہ دې غم په تاسو تاسو ته تکلیف وکړم په کومه مسله زه تاسو ته خبر وکړم خو په حیثیت د مسلمان دا ټاپک غوره کړو په غم باندې په خلکو خبرې کوي ځان سره مختصره وایه په تمام قرآن کریم کی 145 دفعہ اکابر و شیوخ اب دلائل پر سمندر کے روان کا سمندر کی نو 145 دفعہ دا حیات و دا زندگی ذکر دا جن دا مسلمان دا حیات و زندگی او دا جن دا خالق ارض و سما دا او دا حیات و زندگی او دا جن دا یو عظیم سرمایه دا سرمایه لکه فرمائی وی دیگر از حق خواهی زندگانی دیگر از حق خواهی زندگانی بے قدری قدر ہم میں ندانی تو نور جیداد دا خدای سغواری دا درکڑی جیداد دا عمر دی تباہ کر او دا عمر بدی جیداد کی دی دا اعمال صالحہ کرمندو نکڑا او دا اعمال صالحہ بوگری دی پچو نکڑا او دا قبر دا تیاری انتظام دی پچو نکڑا دا زنکتن دا تیاری انتظام دی پچو نکڑا او دا قبر دا انتظام دی پچو نکڑا دا میدان محشر انتظام دی پچو نکڑا نفرمائی دیگر از حق خواہی زندگانی بے قدری قدر ہم میں ندانی تو نور جیداد دا خدای سواری دا درکڑی جیداد دا عمر دی تباہ کر نور عبد الجلال پا تمام قرآن کریم کی 145 دفعہ دا حیات او دا زندگی او دا جن ذکر کی جدا قیمتی سرمایہ دا دا درنا بخلارنی او فرمائی جانا وی فرصت غنیمت دانو گلی اکرمن فرصت غنیمت دانو گلی اکرمن اعتماد نیس بر انجام بر آغاز کل دا دنیا دا فرصت غنیمت گنا او دا عمال صالح و گلو نظام سرجمکا دا فانی جہاننا دا عالم برزخ گورنمنٹ پرواز کے دا عمال صالح گلو نظر سرگی کاری جزان سرگیونا ذکر مفتی شفیع رحمت اللہ علیہ وقفل تفسیر معارف القرآن 375 صفحہ غمدل راوالا 375 صفحہ غمدل سوی حضرت وی برزخ میں بھی اہل جنت کو جنت کے پھل اور راحت کی چیزیں ملتی ہے وہی پا خبر کی جنت یانتا دے جنت فروٹ او دے جنت دراحت سامان ملائی اللہ دے دائی مرحوم اللہ دے دکھوتا دوستانی اللہ دے اخلاص و زمین نتی آمین زکا والروان ندا حیات و زندگی دمرت قیمت نمحالا او بیا رحمان بابا سے ہوئی وہی خد دا دنیا خد دا دنیا کی تو خد دا حقبا دا دنیا پا بازار کی دہری جہان سودا اپنون میں پا بام کھیلو
مولانا شیر اکرم خان صاحب پاک ملګري دوی راغلل وی جنازې ته مې زه جوړ جنازه 3 بجې ده مې ما و د خبر مسلې دي اشاره مې زما طبیعت ټیک نه دی زه به په 3 ورځو یو عالم مسلې ته ډېر سره کړی یقین چې ولې نه دې کېنه ورته یې اشاره دی یو جمله دی وویله زما د تفسیر نه وی زمونږ د شیوخو د اکابرو ترجمان او د امیر المؤمنین فی التفسیر فنا فی التوحید بلبل توحید د مولانا عبدالهادی شاه منصوری نظر او د امیر المؤمنین فی الحدیث فنا فی الحدیث بلبل حدیث مولانا عبدالحق منصوری نظر ما غیتوین میمون د دې خپلو اکابرو پیدار خپلول حسن خاتمه ګڼو حسن خاتمه مې زه د خپلو استادانو ما لاس نه دي ښکل کړي خپله به د خپلو استادانو یو په لاس ښکلي خو زه نه ښکلو زه یې پیدار ښکلو په 27 مئی ولی کامل استاد محترم شیخ الحدیث علامہ مغفور اللہ سے دامت برکات و مدعالی دیوبند ثانی دارالعلوم حقانینا ملعون پر تشریف ہو یہ خلق و الالاس کھولو موٹر نے ویلچیر کے کینو ما ولی پیزار لیتا چیتان ما غفور کا بیان موٹر واتو لاس موٹر نہیں دیتا کہا غزینک بیا واپس راتلو دوران کې ما ته دا څه وکتل مې اوسي په سترګو پر هلته خوراک ساک نه کوم د هغه دلته چې او روټۍ او دغه ماښام مونځ او د هغې نه پس ما ورسره هلته لاس میلاو دا زمونږ اکابر زمونږ شیوخ زمونږ استادان څه عجیب شخصیات و عجیب قسم په خدای دی که په چا مې سترګې خوږېږي خبر دی پور کو کہ حضرت شیخ القرآن دے شاہ منصور یو پیرا پر دورے تفسیر کی تاشمیل ہوئی اما بگی جدہ تو وہ تم دین تک درس ورکم سے لکھے لیے نو مکرو و مکر اللہ واللہ خیر المکر اللہ سروز میں کی ورد او نن و اصقال اللہ یا عیسیٰ دا آیت روانی دا عجیب اللہ دا دی اخبر دین دا پارداری انتخاب او دا حیات او دا زندگی پر سرمایہ کی دا اللہ دا دین کروندہ کری و کروندہ لفرمائی ویجام دا میو پرکا حافظ گوری ویجام ویجام دا میو پرکدانو بس بمدام نئی نندر تفاتح پرانست وردهم خانو دے ویجام دا زندگی دا جام دا اللہ دا عشق و دا محبت دا شراب و نردک ڈک نن یہ دا حیات و دا زندگی کمتا تک لو کڑے دے سباب کی دا مرگ ڈک نکی اوی دم بدم دم را غنیمت دانو ہم دم شو بدم واقفی دم باش دم را دم بدم بیجام دم دا ہر ہر لمحدی دا ہر ہر صادق غنیمت کو بڑا غنیمت مشایخ دا سلسلے نقش بندی اس میں پر نظر راہ مولانا سید حسین کا افغانی دار حضرت شیخ پر ترجمہ چھنا خبر ہوگا فاسی انفاس ذکر دیتے گئی چھنا سا پور طرح ہی
فچیدات دا حیات و دا زندگی کی دا اسم ذات کروندگی او دا اسم ذات تچنا لی ساتھ خطتی حقیمی اللہ ذکر شیخ الہند مولانا محمود الحسن رحمت اللہ علیہ وفات کی چیداد دا عمر کی کروندہ کھڑی دا او پچیداد دا عمر کی دا اعمال الصالحو رشا تیارہ کھڑی دا پچیداد دا عمر کی دا اعمال الصالحو ٹیکٹرنا دا اعمال الصالحو بلڈیزر لگو دے او پچیداد دا عمر کی دا اعمال الصالحو کارخانی لگو دے کارخانی مولانا عبدالحق رحمت اللہ علیہ پچیداد دا عمر کی دا علوم مصطفیٰ کارخانہ لگو دے دا کارخانہ امیر المومنین فی التفسیر فنا فی التوحید بلبل التوحید علامہ عبدالحادی شاہ منصوری رحمت اللہ علیہ پچیداد دا عمر کی دا توحید کارخانہ لگو دے دا کارخانہ لگو دے شیخ الہند مولانا محمود الحسن لاغ سے آخری لمحات سے ما پا قبر بھی چھ دا ایمان سر مرگ رحمت ہی رحمت ہے اعزاز ہی اعزاز ہے نسکی کی شیخ الہند لاغ سے حضرت مولانا الیاس رحمت اللہ علیہ دا سورت یاسین تلاوت کی دا سورت یاسین وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ تک رو رسیدہ شیخ الہند مولانا محمود الحسن رحمت اللہ علیہ پیو لیکڑی لاف نیخلن مخ قبلیتا وارو او کرت اسم صابری اللہ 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 او اتم کرت سر روح پرواز روح پرواز حافظ شیرازی ذکر وی جنین قفص نسرائی من خوش الحانت روم بگلشن رضوان کی مرد آشمنم وی دا دنیا دا سنگ پنجرا زما دا خوش آواز بلبل زین دے دا خود رضوان دا باغی کی دا جنت بلبل یمزم کی التکی چغارو کم اقبال مرحوم ہوئی گئی وہی موت تجدید مزا کی زندگی کا نام ہے قربان وہی موت تجدید مزا کی زندگی کا نام ہے خواب کے پردے میں بیداری کا ایک پیغام ہے خواب کے پردے میں بیداری کا ایک پیغام ہے الناس نیام اذا ماتوا انتبهوا خلق ادھری ادھو جس طرح کی پٹی تینوں زڑستر کی اوپری کی علامہ شبیر احمد عثمانی فرمائی دا دنیا دا ہدایت دا پارا دری جملے کا دی کہ میں کہاں سے آیا سدھا کم زین رادما کم زیت رادما او چرت بزما میدری خبری بس کا دی مولانا ادریس انصاری رحمت اللہ علیہ مردان کی پولیس لائن کے تقریروں اباسین سلاف فادہ سر راہلو ماخام مانزفتی بیان و زمات مس کی تقریر ترا پاسی دو علماء دا مردان جمع غفیر وادا سے اوقتل نورانی کے حلیے پر یہ مردان کے غیور مسلمانوں عالم نہیں ہیں سمجھے اکادر ایسے انتظار علامہ شبیر احمد عثمانی لکھی کہ سچا ایمان ڈالڈا بناسبتینا صحیح علم انسان معذب جوڑے اور انسان متواضع جوڑے
او وی اگورا علامہ شبیر احمد عثمانی وی اگورا زمون شیوخ و زمون اکابر سمل الور مقام ترسی او سمر پتی حاضر مولانا عبدالحق رحمت اللہ علیہ تب دنیا راتلا اچھا چاورنی کی ماتا دعاو کا مخصوص انداز دا گتی بیدی کی دا کتاب نکلی یہ زوانی پا غفلت کے تیرے تھی خلاصہ کے لفظیم الہ جدید سینے خبلی صفائی خدای جدید پاک سینو پتوفیل جدید و دعاگانی قبولی کے جدید کھڑے میں ترسرد لا دا حاجتے انتہا و انتہا دا جدا کا پیش اتفاق خبر نہ مولانا ادریس انصاری رحمت اللہ علیہ دا دری جملی ہوئی وہی زبان میں ذکر حق ہو یہ مردان کے غیور مسلمانوں صرف 3 تحفے لایا اس کو لے خطیب نہیں ہوں عالم نہیں ہوں ایک گناہگار بندہ بھی 3 تحفے لایا زبان میں ذکر حق ہو دل میں فکر حق ہو مقصد رضائے حق یہ ان کو لے لو اس کے زبان میں ذکر حق دل میں فکر حق مقصد رضائے حق نور کی مدین جملوں نوسرا شو گورا کہ چاخ پل زندگی آخے کی دا جیداد دا عمر کی دا عمال صالحوں کو گرے کھڑے دے اور فجیدات دا عمر کی دا عمال صالحوں پہ فرائل لگولی دی مراج حالو ذنون مصری رحمت اللہ علیہ وفات کہ وفات سے سخت گرمی دا مخصوص خلفائے ولادی غسل تا کفن تا طول کلی پورون تبردن نکر دا گرمے دا جاو کہ کل دا آغت کفن دفن تیار کر جنازر ہوتی نو پٹول کلی باندې مرغی رالی اغوڑی دی تایوان ہو لگی دا او خلق را پاکت جنازی دا ونی دے دا اعمال صالحوں کروندہ کریوا نو کہ حیات و زندگی سرے دا مقام دے نو اپنے دل سے پوچھ لو پر قبر کی بے کم مقام دے وہ دا یو خبر دا قبر و رضان پر اینور دا اور دا علماء نیت بھی دوارا تفسیر قرطبی نہم جل ورا کارگی تفسیر قرطبی نہم جل اور 363 صفحہ ورا کارگی 363 صفحہ سہل بن عمار یو عالم دے دیم عالم یزید بن ہارون دے دا یزید بن ہارون رحمت اللہ نے وفات کہ وفات سے نو یزید بن ہارون وفات سے نو سہل بن عمار رحمت اللہ علیہ خوب کی وَمَا فَعَلَ اللَّهُ بِكَ رب الجلال در سرس معاملہ اکڑا وَيَتَانِي مَلَكَانِ فرشتے رالے اذا فرشتے ماتری کہ مر ربو کا فَأَخَذْتُ بِلِحْيَةِ الْبَيْضَاءِ ماذا اخبر کی رفا موٹی کیونی ولسفینا داسی ایو چک مولا ورکا نماوزی علی مثلی یقال هذا ناسو زما پشان سڑی ندا تپوس کاوے کہ مر رب کا تدا ولی خان دی یونیورسٹی ویشی توے کہ ایپل سس پیل دے ناو دا تا تپوس دبولی یا پوتا نو خود دی یونیورسٹی ویشی زمانہ دا ایپل سس تپوس کے یزید بن ہارون اگر گرنی ولی دا اور توی علی مثلی یقال هذا زما پشان سڑی نتا سدا تپوس کوئے وقد علمت الناس جوابکما 80 سنتا او ما پچیداد دا عمر کی اتیا کال قوم تستا سدا سوالو نو جواب نخو دلی اتیا کال داوے سریف رابعہ بصری دفن شوا حضرت تانوی کے پسندیدہ واقعات 35 دفعہ ہوا حضرت تانوی کے پسندیدہ واقعات 35
صفحه وګوره 35 صفحه وګوره سوي رابعه بصري چې کله دفن کړې شوه فرشتې ته تپوس کوي مر ربک او ورته زه درنه تپوس کوم ما له جواب راکړئ تاسو جوابونه رستو دي دا د ایمان هغه سپر پاور قوت دی او دا د اعمال صالحه او د یو گورنر په قبر کې زور دی او دا د ایمان او د عمل صالح د یو ایمن او د یو انتیه او د یو منستر زور دی څه وی ورته وی تاسو د کوم ځای نه راغلی من عین جئتم تاسو د کوم ځای نه راغلی دلته راځه دې من السماء د اسمان نه ملمسافة بینهما د دې ځمکې او د اسمان په منځ کې څومره فاصله ده دې 1500 کاله رابعه بصري ورته فرمایي عجیب انصاف دی د 500 کالو په سفر تاسو راغلی ستاسو نه خپل رب یې نه دی زه 2 فوټه ښکته رالم ما نه څنګه یې شو ذهب فرشتې دا د عالم برزخ دی دا هغه چا زور دی چا چې په جیدات د عمر کې د ایمان او د عمل صالح پوګرې کړي پوګرې الله دې بني فاني جهان کې موږ له اعمال صالح او د پوګرې توفیق راکړي دا څنګه خبرې مې د انسان ثواب په دنیا ته اوس ټول به یو ځل الحمد او 3 ځله وسیله د اخلاص خدا خبره واورئ یو تعزیت دی دا ستاسو زمون ناس سره تعزیت دی د محمد شیر سره اظهار همدردي دلته کوي دویمه دعا ده نو خلک راکړي دعا دریم ایثار ثواب او څه زمون کتاب چې ایثار ثواب د اخلاقو ډېر لوی مقام دی چې لار د محمد شیر وفات دی اته ورپسې پلوه الحمد دا د اخلاقو لویه مظاهره نو په دغه بنیاد باندې یو ځل به الحمد ووایو 3 ځله به پلوه ووایو د هغې ثواب به حاجي صاحب ته وبخو او د جمعې دعا به وشي او ولې د جمعې الاجابة فی الجمعه د جمعې په دعا کې د قبلېدو زیات نو ټول به په جمع دعا وکړو چې کوم دوستان دي هغې به لاړ شي چې